زما نوم سید جلال دی، د ننګرهار پونتون د انجینری پونځي استاد یم، او د ننګرهار د لیلیو په کمیسون کې د انجینری پونځي د نماینده په حیث باندې برخه لرم. د لومړی تر ټولو لومړی د شرق تلویزیون د مشرتابه او راغلي پلاوی نه مننه کوم چې وخت په وخت د مثبتو کړنو او د هغوی تر شا د هغو اشخاصو چې د دې مثبتو لاسته راوړنو باعث ګرځېدلي ستاینه یې کړې ده. څرنګه چې نننۍ مرکه د انجینری پونځي استاد او د ننګرهار پوهنتون د لیلیو عمومي مدیر روحانیار قاري صاحب محمد شاکر فاروقي په اړه ده، نو د قاري صاحب محمد شاکر فاروقي د 1903 کال را په دې خوا پیژنم. د ننګرهار پوهنتون په انجینری پونځي کې 15 کاله ټولګیوال پاتې شوي وو، او د دې تر څنګ د ننګرهار پوهنتون په لیلیه کې 15 کاله اتاقیان وو. په دې وخت کې تقریبا ډېرې خوږې او ترخې خاطرې لرو چې قاري صاحب محترم د ملګرتیا په حساب باندې د حساب سړی دی، او د قاري صاحب خدمات د ننګرهار پوهنتون ته په مختلفو حصو کې چې د ننګرهار پوهنتون د انجینری پونځي د استاد په حیث باندې د انجینری پونځي د مخ او فزیکي ماحول د جوړولو په برخه کې د قاري صاحب خدمات چې د خپلو شخصي امکاناتو او د نورو دوستانو او ملګرو امکانات را جلب کړي دي، او د ننګرهار پوهنتون فزیکي ماحول ته یې ډېره ښکلا ورکړې ده، د ستایلو وړ دي. د دې نه علاوه قاري صاحب محمد شاکر فاروقي د لیلیو د عمومي مدیر په حیث باندې ډېرې لاسته راوړنې لري. د ننګرهار پوهنتون لخوا د لیلیو دپاره د نظارت د ټاکل شوي کمیسون سره یې زیاته همکاري کړې ده، او د یو ټیم په شکل باندې ډېرې لاسته راوړنې لرلې دي چې په مختلفو برخو کې د یادونې د پام وړ لاسته راوړنې لري. چې د مثال په ډول باندې موږ د لیلیو د فزیکي ماحول جوړول، او هلته د محصلینو دپاره د سپورتي او تفریحي ځایونو په جوړولو کې د لاسته راوړنې د ستایلو وړ دي. قاري صاحب د لیلی په برخه کې مختلف ورزشي کلبونه په خپلو امکاناتو، په شخصي امکاناتو او د ملګرو په امکاناتو باندې برابر کړي دي، چې د بوکس د کلب او د تیکواندو د کلب، د کیوکیشن، کانفو او غیږې لګونې د کلبونو یادونه کولی شو. د دې تر څنګ قاري صاحب د محصلینو د غذا او په برخه کې ډېرې لاسته راوړنې لري، چې د ننګرهار پوهنتون د لیلیو د عمومي لیلی توامخوري د 15 کاله غیر فعال کېدو وروسته په لومړي ځل د قاري صاحب لخوا فعاله شوه، چې اوس محصلینو ته د غذا ښه کیفیت وړاندې کوي، او د دې تر څنګ د قراردادونو په برخه کې ډېرې لاسته راوړنې لرلې دي، چې د مثال په ډول یې د غوښې قراردادونه چې مخکې به د غوښې پوهنتون ته راوړل کېدلې، چې ډیری وخت به غوښې کیفیت به خراب و، خو د قاري صاحب او د دې کمیسون په همکارۍ باندې دوی په دې وتوانېدل چې اوس ژوندي حیوانات پوهنتون ته داخل کې حلاله صورت ونیسي، او د حلاله نه مخکې د ویترنري علومو د پوهنځي د استاد لخوا تایید شي تر څو صحي او ښه غذا محصلینو ته وړاندې کړي. د دې نه علاوه د لیلیو د حبوباتو او د ډوډۍ په برخه کې د قراردادونو کې ډېر اصلاحات راوړي دي، د میوجاتو په اړه، او همدارنګه د لیلی په نظم کې ډېر مثبت تغییرات لیدل کېږي، چې تاسو ته بهتره معلومه ده چې پخوا وختونو کې مخکې کلونو کې به اکثره وخت په پوهنتون کې مظاهرې کېدي چې اساسي لامل یې همدغه د غذایي کیفیت خرابوالی او نورې ستونزې وې، چې اوس دا ستونزې کاملا حل شوې دي، او نور هم ډېر پلانونه په مخ کې روان دي. د قاري صاحب زه فکر کوم چې د قاري صاحب د کامیابۍ اصلي راز به په دې کې وي چې یو قاطع مدیر په حیث باندې کار کوي. درنو کتونکو، بیا هم ښه راغلاست خپرونې ته. د خپرونې په دې برخه کې له موږ سره د ننګرهار پوهنتون د طب پوهنځي یو تن محصل ولاړ دی. غواړم دې سره خبرې کوو، همدارنګه د دغه لیلی په اړه تاسو معلومات درکړم. ښه راغلاست، تاسو وایو خپرونې ته. مننه ډېره زیات.
لمړی لیدونکو ته ځان وپیژني. زما نوم عابد الله ده او د ننګرهار د اسلامي پوهنتون د طب پوهنځي د پنځم سي محصل او د لیلی عمومي نماینده. ډېره ښه ده دغه لیلی په اړه کلک معلومات راته راکوي چې دغه لیلی کې کوم اسانتیا به تاسو برابر شي همدارنګه قاري صاحب تاسو برسېږي. ډېر ښه. لیلی خو مونږ د تقریبا ما مخکې درته ذکر کړ چې مونږ د اخري کال محصل یعنی پنځم سي محصل یم، نو شپږ کالونه مونږ دلته تیر کړل. په دې شپږ کالو کې مونږ په دې دوه کالونو کومه ورځې نه چې قاري صاحب د لیلی عمومي مدیر شوی دی قاري صاحب شاکر، نو مونږ ته ډېرې اسانتیاوې برابر کړې ده. د کومې اسانتیا؟ اسانتیاوې دا دي لکه د مونږ محصلینو ته زمونږ حق په ښودلو کې ډېره مرسته وکړه. مونږ د خپل حق نه نو خبر چې مونږ حق په دې لیلیه کې څومره شی ده، څه شی ده او د څه شی مونږ ته حواله دي، چی نه دي حواله، دا به هر څه چې ول سکه مدیر به مخکینه مثال هغه مونږ په دې باره کې معلومات نو په پټو سترګو به شی راغی، پټو سترګو به محصل ته توضیح شو. خو کله چې کار صاحب شاکر راغی د خپل محصل تیر شوی د قدر غړی ده، انجینر د انجینری پوهنځي نه فارغ همدارنګ مدیر ده، نو ده په دې کې ډېر د خپل اخلاص او خلوص نه کار واخیست او مونږ ته زمونږ په حق رسولو کې بلکې تنه د مونږ تنه عمومي د ننګرهار پوهنتون ټولو محصلینو ته ډېر کار کړی او څومره چې مونږ د صفاتو کم ده ځکه دی په دې مصروفیاتو سره سره د مونږ ته هر کله چې مونږ ورته ویلې د سکاري صاحب زمونږ مشکل د مونږ ته د مونږ غږ لوړ لوړ چارواکو ته رسولی ده او دغه په هر کار کې مونږ سره تقریبا مرسته کړې ده. مونږ ته ډېر راضي. بسم الله الرحمن الرحیم. د ننګرهار پوهنتون استاد پوهنیار محمد صادق رهنما. قاری صاحب شاکر له ډیره وخته پیژنم چې تقریبا 15 کال کېږي زور سره آشنایی لرم. قاری صاحب شاکر یو ډیر پو با تدبیر او با شخصیت او مسلکی مدیر ده او زمنن د په ناوړه کارونو کې د جدیده او په خو کارونو کې د تحسین کوونکی هم ده او لدی علاوه د یو دا شخصیت ده چې د ټولنې له اشخاصو سره د په نرمۍ خبرې کوي او د نرمۍ نه علاوه د هغه څه چې غواړي هغه دا دی چې په وطن باندې ډېر مین ده او ضمناً د محصلینو سره د ډېرې ښې روي او سلوک خاون هم ده. داسې ژوند خو د جالبو خاطرو نه ډک ده، خو داسې جالبه خاطره چې هغه زما په حافظه کې د تل لپاره ځای ونیسي هغه نشته. خو هغه خاطرې چې زه لرم هغه دا دی چې دی یو داسې شخصیت ده چې په ډیرو کوچنیو مسائلو باندې چې هغه د وطن په زیان وي، د محصلینو په زیان وي، د ټولنې په زیان وي، هغه باندې ډیر زر جدي عکس العمل ښیي او هغه څه چې دی په ډیر خوښیږي هغه دا ده چې د ټولنې په خیر باندې یو کار سرته رسیږي، په هغه باندې دی ډیر زیات تحسین کوونکی ده او ډیر زر عکس العمل اخلي. د ما لپاره تلپاتې ځای دا ده چې هغه دی غواړي د تل لپاره یو با شخصیت مدیر پاتې شي. دا زما لپاره یو جالبه خاطره هم ده چې د پټولونه کې یو داسې مدیر چې هغه نوښتون لرونکی اوسیږي. لیلیه کې تاسو وګورئ د دې نه مخکې لیلیه چې وای یو غیر منظمه وه، نوښتونه پکې نه وو، د معماری او آبادۍ کارونه پکې نه وو. د په راتګ سره د لیلی ډیرې چارې منظمې شوې، فی نفر زی هلته هغه اخلي ډوډۍ ورکوي. دا د په نوښتونو کې شمیرل کیږي ځکه پخوا دا نه وو موجود نه اوس را موجود شوی دی. دې ګټه دا ده چې نه یوازې هلته په پوهنتون په اقتصادي لحاظ ګټور پاتې کیږي بلکې د نظافت لپاره هم ډیر معیار رامنځته کیږي او دا ډیره غوره خبره ده. څوک چې وستایل سي هغه څوک وستایل سي چې د ستایل وړ وسي. زما په نظر باندې د ده تقدیرول د ده هڅونه ده. خرغ لاس پرمت اوس مهال موږ راغلي دوستانو د محصلینو لیلی ته او البته دلته چې کوم دغه سیستم روان دی په کارت سره به دی داخل دی توام خانه کېږي ولته به ډوډۍ خورده چې اوس خرغ لاس تاسو یې خبرولې خیر علي هر وخت راشي. لیلی دونکو د ځانو پیژنې کمرې ته متوجه. محمد شیرین شینواره د تعلیم تربیه پونځي اداري مدیر دلته منهیست لیلی مالې کارت په اړه لږ راته معلومات راکړي چې کوم ځای کې امضا کوي څنګه امضا کوي. ولې نه دا کارت کې د دوی تاریخونه د هر میاشتې سلسله وار بیا د همدې په حساب اساس باندې دوی حاضری امضا کوي
هر وخت چې راشي یو امضا ورته کو او داخل ته پریدو چا سره کارت نو سی بیا نو چا سره کارت دی خو قانوني نه دی نه پریدو دې کې هم دا یو کارت دی هر وخت هم دا یو کارت نه دی سپاده کې یار وخت بل کارت ورکړ نه د سمستر وار کارت او دلته راځي سمستر په اساس باندې یو کارت ورکو یو امضا پکې ورته کو د یو ډوډۍ وخت رو کتن کو دن لیلی نه به هم لیدنه کو همدارنګ دغه تو هم خانی نه جدیو په کم سیستم باندې ډوډۍ خوردا سانو کارت ده دیو چې هر ماسل به دغه کارت لزان سره لري او به داخل ته هم خانی کېدل شي تو سانو لمنګ سره اوسې د خبرونو تر پای شي بیا هم خره غلاس پرولی توس محل دوستانو زرا غلم د ماسلونو تام خانی د غواړم یو دوست سره خبري وکم پرور می خره غلاس تاسو وي خبرو ته سړی وي څنګه چل خیر دې دن کو ته ځانو پیژنې زمانم چې د کرام الله دو ویترنری ماسلم دلملی سره کرام الله ورور ډوډۍ ترغلې هم دسیره او ډوډۍ ترغلې داسې چې مخ کې ګورو په ډېر رات معلومات راکې چې هر وخت هم دسی اوسې یا هم نن ورځ د دې نه ماشاء الله دا چې د خپل ټایم ټیبل لري پار ورځ چې د خپل خپل خوراک ورکی نو ماشاء الله چې دې زید لری فاروق صاحب نہ کم دغه سجتا استا ما ده کی او ماشاء الله ډیر زید لرو خدای نه خوشاله او خوشاله بالکل ته خوشاله اره ورس امدا غو خوري جو کیلو الو یو ک ورس تر بلی توفیر لري دا یو ورس چې د ماخام ټیم کې چې لوبیا یو بل ورس چې د غو خي او امدا سی یو ورس غو خي یو ورس چې د لوبیا او ورجی چې د هر ماس په خین چې د ورجی سولې وای سوک چې لوبې کوي دنه په سیم کې او لډو زنه نور شي نه بیا ډوډۍ ورتنا والے کې کلم د سیم مخشوي چې سره نہ ماشاء اللہ زخو دے سر نے مخشو خو یورز کی دل تا ویترنری کی یورز چ دے بارتل ہم لگ پغاخ می درد نہ وقت رانم بیا رانہ کاٹ واغس قاری سی عبد لینو ال تاس کرو بیا قاری سی تور کنو پاگی یورز چ دے بیا یو ہفتہ تقریبا کاٹ رانہ غستو پاگم کم زینا راغلے دے افغانستان کم ولے د کونر دل تا ماسلین دوستان سره خوشاله او ماشاء اللہ ډیر خوشاله او دا ټول زمون ملګری دی کتن کو دنجنه لیلا حمدل تشته دغه نه به حمل دنه کو پدی هلج خبرو تر پاشو پر لمغ زار پاتش خبرونه تر پای پور دنه کتن کو بیا هم خره خلاص پرونه تاسو مال جګر سانو من هغه زی تر غلی چې دل طالب ته د بلا بیلو ولایتونو څخه جن راځي او دا هم د جنو لیلا ده چې دا هم د پارکو صاحب د مسولیتونو څخه یو مسولیت دی چې دا هم په غاړه لري په دغه پارکو صاحب ماته معلومات راکې مهرباني وکړئ دلته درې دیرش خويندې اوسېږي البته د مختلفو پونځي خويندې دلته دي خو ډیرې پکې تعلیم او تربیه چې دوی دلته د تر څلورم پورې خويندې دلته اوسېږي څلورم سیمه پورې اول دوام دریم څلورم پورې خويندې شته دلته خو د مختلفو پونځي نه دي د شریعت پونځي هم پکې شته دي او د تعلیم او تربیه کمپیوټر ساينس د دوی د مختلفو پونځي نه خو درې دیرش خويندې په حال دلته ژوندګي کوي هر څه تاسو هم البته د روزمره ژوند د مسولیتو څخه یو دا هم دی چې تاسو راځي دی لیدنه کوم داسې او بالکل دلته موږ هم لیدنه کوو هم څارنه کوو او د دوی توام چې د کمپیوټر ساينس په پونځي کې الته فخیږي به د اغیز نه پوخ توام موږ دوی ته انتقال او دلته او دوی ته په پوخ ډول باندې تسلیمو او درې وخته دوی موږ ورسره رابطه کې او دوی په خپل ذات کې یو نماینده لري هغه نماینده موږ سره ټول مشکلات شریکي البته موږ د لیلی نه هم د اصل خان په نوم باندې یو کس لرو چې سپینګیره مشر کسته او هغه مو دوی لپاره موظف کړی دا ټول مسائل مشکلات چې لاغه سره شریکي هغه ما سره شریکي او بل اخر دوی ستونزې موږ په ډېره اسانۍ تر مریضۍ پوری موږ دوی ته امبولانس لیږو او بل اخر ستامې ته نور مسائل ته تراغي چې کورانه خبريږي دوی ټول مشکلات لمړني مشکلات موږ حل ول ادرنو کتن کو او د شرق ملمه د خبرونه مینوالو زو دغه لیرینه هم لزینه لیدنه کو هم درنګ یو دوه مسلین سره هم غوړ چې خبري کو د غلیلې پړه تاسو معلومات درکو په دې لږه خبرونه تر پښه پورې لمن سره افغانستان دازم زیبا وطن دازم لیلا
وطن دا وطن مو ځان دې دا افغانستان دا وطن مو ځان دې دا افغانستان کتوک بیا هم خرغ لس پرمت اسما جګور لمغ سره دغه پونزي او بل ماسل لمغ سره ولال د وړم سره هم خبرې کوم دغه لیلی پړه تاسو معلومات درکمه تاسو خرغ لس خبرونه مننه تاسو تم خرغ لس توایم جمله کلی دن کو ته ځانو پیژنې نو می حاجره د تعلیم او تربیه د تاریخ د سنگ ماسل يم او دلته دویم کال مې دی فلم او دغه لیلی پړه ته معلومات راکې تقریبا سومره جونې په دغه لیلی فلان خو په دې لیلی کې درې ډیر شنجونې دي خو دا لیلیه ډیره بهترینه لیلیه ده یعنی موږ دې ته داسې نه ګورو چې دا زمونږ پردی کور دی یعنی موږ ته معلومیږي چې دا زمونږ خپل کور دی دغه لیلیه کې تاسو لپاره کومه زمینه هم کومه اسانتیاوې خصوصا قاري صاحب تاسو سره برابر اسانتیاوې خو ډیر زیات نه لکه مخکې پخوا د برق مشکلات او یعنی داسې سهولت نه و برابر فعلاً خو د هر څه مشکلات حل شوي دي هم داس تونز تاسو په خاصو په دغه لیلې کې هم کوم سن سره تاسو مخ وي چې قاری سره پراتک سره غستون ځ خلاص شو ولینا اند د قاری سره پراتک سره خو زمونږ لیلې ډیره بهترینه شو ډیره پاک هم شوله هم چې نن د برق مشکلات دی غوې مونږ ته یعنی سہولت برابر کړ هم چې نن داسې د اوبو مشکلات یعنی دا ټول مشکلات تاسو په خپل مخ کې ویل چې نمائنده هم استي دلته د محصولینو ستونزې سره لیلیه کې ستونزا یا خو ستونزې خو فعلا نشته نجونې باید خپل درس وای او کوشش وکړي خپل درسونه کې وطن درلم شفا وطن زړګن پریوان دې دا افغانستان زړګن پریوان دې دا افغانستان دازم زیبا وطن دازم لیلا وطن دا وطن موزان دے دا افغانستان دا وطن بیا هم خرغ لاس پونه ته اوس مهال من هغه زه ترغل سره چې دال بتا دي معاصرین لیلې د جلد اورځي شپې سبا کې دا هم اتاق دی چې په دې اتاق کې نه پیغم چې سو معاصرین به سګدا به دوستن پختنه کو ته خرغ لاس خبرونه ته نوم دی لیدل کو ته وای کور مدن تاسو تری ما شینو مت کلا دادم د جون پاند دویم کال ته تکریال ما د زمونږ اتاق ته او دې اتاق کې تقریبا مونږ اوس څوار سنه پر ژوند کو او دې سره به مونږ اور کې څوار سنه پر وو خو اوس لګ څه ګرمي موسم جوړ شوی دی کارڅه محترم بیا تقریبا د خونی وته لیلې چې وځړه لیلې د کار لیلې لپاره 15 شپه کسان ته مسلم موږ ته بیا هغه وته کوونکي کې بعض ماسن لپاره ځای ور کړی چې هغه کې آرام ژوند کې وځ تقریبا موږ دی وته کې نه نه پر پاتې او شپه نه پر موږ تللی دي نه نه پر ټول پکې صحیح ځایږي او بالکل موږ نه هیڅ مشکل نشته موږ نه نه پر سپاره ما ژوند کوم مثال مخکې مخ آرام او خو لکه ګرمي زیات شو د لپاره مثال بعضی ماسن موږ نور په خونی وته کوم تللی دي غاری سه زني وخت کې پښتنه کې دل ترازي وخت پیدا کوي او تقریبا څلور ونې د چې مثال میاشتې کې راځي هغه کې دوه درې ونې کې تمن د موږ نورز کې او عرب تاک تر راځي پښتنه کې وڅو تاک ته مشکل یې مثال کوم استاد ماسن تر کوم استاد جوړوي نو غټور پښتنه کوي مثال کوم چې مثال د موږ ناسم د سکرین لپاره د غیر پر مکتب مثال هدایت کوي چې به د خپل تاک او د خپل منځ کې مثال نظم د سکرین باندې وساتل شي د ماسن تر مینه مخه کوي بیا هغه هدایت موږ ته کوي بیا موږ د تالار مثال د للي داخل موږ د غونډه تالار او تالار لرو چاغي لپاره مثال په میاشت کې هم سر په دوه میاشت کې مثال یو میاشت کې یو د لوی غونډه نیول کې مثال کړي په خپل راځي ټول ماسن ته هدایت کوي چې داخل دی للي کې باید نظر سکرین په توسط تر شي او وته هر څه د قانون الله مقررات مثال ژوند تیر کې تر څو مثال کومه څه ستونزې را منځ نشي للي کې د دوستانو سره د ویم څنګه د خوشاله نه بالکل خوشاله د مختلف ولایت ماسن راغلي دي مثال دی او تا کې موږ سره کړي ار څوک راغلي دي مثال دی او تا کې موږ سره پراته دي باندې مختلف فنځي ورکې دي ناغو مثال دا خدای وروري او خدای سجمنت کوي دا چې موږ داسې خاصه په برابر د چ مثال برق 24 ساعت وي مثال تم خوري ته مثال په خپل ټایم د سار مثال و بجنه شروع کیږي تر اتو پورې شپګنیم نه شروع کیږي تر اتو پورې مثال د گرمی ډوري تم خوري ته چې دوه مثال یو ورسنه تر شروع وي تر بي پورې او ما خام سر شپګنیم نه شروع وي تر
څکا په کومه تو بجو پوره چې کول درسم اوس موږ خپل منځ کې ناسو د پاره چې موږ امتحان رنګ دي شوی ملګرو ناسو سره چې خپل درس ویلو او اوس ډرین راغلو مثال چې خپل درس وی تر څو بیا د مونږ ټایم چې مونږ تراشو جماعت ته پدن کو او د خبرونه مینوالو نورو لیلینه به هم لیدنه کو همدارنګ په ډېړه به تاسو معلومات درکو سمره چې موږ ولیدل د نګرهار د پانتون توام خانه ور سره لیلې او زده کوونکي هم ډیر زیات خوشاله دي او ډیر د خوخی خبره ده چې زده کوونکي راضي ودل ته په دې اتاق کې ور سره په دې پان تون کې د ورورې ژوند او همدارنګ په دې یو اتاق کې اوسېږي. واقعا ما د پاره جالب وو چې فکر هم مانه کوي چې د ننګرهار پانتون به داسې یو لیلې ولري ورسره داسې یو تامخانه به ولري. دوستانو بېلابېل برخو نه موږ لیدنه کوو په دې هیله چې د خبرونه تر پایه پورې لمونږ سره پاتې خبرونه تر پایه پورې وګورئ. دغه قدم په بیا هم خرغ لاس پرونی ته تاسو د پارک سره د دوستانو نظریات واری د دې پاړه خبرې وکړې. زه هم پارک سره تاسو شي البته کم هغه قراردادونه چې تاسو کوي د توام خانی یا هم د لیلی لپاره په دې لپاره ته معلومات راکړي. ها دلته قراردادونه مونږ تقریبا یو د حبوباتو قرارداد لرو چې اته قلم جنس مواد په دې کې شته. یو مونږ د غوښه قرارداد لرو چې البته بدبختانه به زه وایم چې مخکې دا قرارداد د سي یو ترتیب سره شوی وو چې بیرون نه به غوښه راوړل کېده او داخل د پوهنتون ته او دلته په محصلینو خوړل کېدله چې هغه غوښه د دوو ادرسونو نه ناسمه غوښه وله. یوه دا چې دا به په تورخم باندې راوختله کله به چې لاره بنده ون تقریبا په یخچالي غوښه به وله درې ورځې څلور ورځې به په خپل ځان کې تېرې کړې وي نو هغې غوښې به هغه خوند نه و پاتې. دوم دا و چې هغه مالونو ته چې هغوی حلالول او به به تیرولې. دلته په دوی چې کله علاله کوي د قصابان په دا وضعیت ډېر ښه معلومېږي ځکه ما ته اوس دا تجربه وشوه. دوی دلته مال ته اوبه تېروي که کومه وینه چې د مال د بدن نه وځي بېرته هغه ځای اوبه ډکوي چې دا تقریبا مال دېرش کیلو پنځه دېرش کیلو شل پنځه ویشت کیلو دا وزن زیاتوي په خپل ذات کې چې دا دوی دپاره یوه غټه پیدا وه د قصابانو دپاره. بل دا نه معلومېده چې آیا دا غوښه د شي ده آیا د حلال شي ده که د حرام شي ده دا معلومات نه کېده. د دې لپاره مونږ هلې ځلې وکړې د ریاست د پوهنتون د ادارې په تفاهم باندې مونږ دغه حلاله راوړله داخل د پوهنتون ته چې چون دا قرارداد شفاف شي پاک شي او واضح شي چې څه دي. وریجه معلومېږي چې وریجه څه شی ده خو اما مال غوښه نه معلومېږي چې دا د څه شي ده. تاسو به معلومات لرئ ځکه تاسو ته زموږ نه مطبوعات یې تاسو ته ښه معلومات ده چې په ځینو قراردادونو کې د خرو غوښې وخوړل شولې په خلکو باندې دا په مزار کې دا واقع شوې وله چې خلک نیول شوي وو. نو دلته موږ دغه حلاله راوړله داخل د پوهنتون ته او شرطنامه کې مرتدا په ځای په ځای کړله. خوشبختانه باید زه ووایم چې سږ کال موږ دام په شرطنامه کې ځای په ځای کړل چې غوایې به راولي او بیا غوایې د وترنرۍ پوهنځی یا د استادانو لخوا او یا د محصلینو لخوا نه چې کیږي چې جوړ ده صحتمند ده او برابر ده بعد له هغې نه علالې ته اجازه ورکول کیږي او علاله داخل د پوهنتون کې کوي. نو مونږ اوس اطمینانی یو چې محصل حرامه غوښه او چټله غوښه نه خوري. دا مونږ لپاره ډېره مهمه ده. فاروقي صاحب شخصي ژوند په اړه هم تاسو معلومات درکو. فاروقي صاحب اجازه ده شخصي ژوند په اړه یو مهرباني وکړئ. واده خو به کړی ان شاء الله؟ هو واده هم کړی الحمدلله. واده سمارم څه ده؟ پنځه بچی مې دي البته پنځه واړه لورګانې یوه وفات شوې ده په وړکتوب کې نو نور بچی مې څلور واړه شته دي الحمدلله ژوند دي او دا څه وخت یو ارمان و زما هغه خدای تعالی پوره کړ چې ما دا واړه بچی سره د خپلو کډې حرم شریف ته بوتلل او هغې وړو بچیانو مې عمره وکړل او ما هم وکړه. نو څلور بچی مې دي مطلب چې څلور واړه جنہ کوي دي او تسلیم سلری پاړي چې سبق یې ما خپل تسلیم دي دوی پاړه باندې صرف دا ده چې دوی د قران کریم زده کړه وکي او د قران حافظان شي او د هغې نه وروسته د کور په کاروبار باندې پوه شي ځکه دا داسې یو ډالۍ او تحفه ده چې الله انسان ته ورکوي چې دا د بل چا د کور ده. نو موږ غواړو چې دا داسې یو سیستم باندې سنبال کړو تر څو پورې هغه بل کور ته چې ځي هغه کور کې چې د چا سره د دې ژوند وي او قسمت وي چې اقلا د هغه ژوند یو څه راسته او آرام وساتل شي. نو ما خپل فکر دا ده نو ګورو به چې آینده کې الله څه کوي. فاروقي صاحب په چی باندې ډېر زیات غوسه کوي؟ زه په خپله په یو شي باندې ډېر زیاته غوسه ماته راځي چې
یو ناجایز خبره یا ناجایز حرکت وګورم چې په هغې کې ډېر سپینسترګي موجوده وي. د مثال په ډول باندې یو محصل یې ګناه وکړي، ناروا وکړي، او دی بیا په خپلې ناروا پسې ټینګ وي. هغه محصل چې ناروا وکړي او ډېره غټه ناروا م وکړي، بیا چې خپلې ګناه ته ووایي چې هرده ما ګناه کړې ده، هغه په اړه باندې موږ د ترحم ډېره غټه دروازه خلاصیږي په زړه کې. بیخي یو شی ده چې غصه زما شته ده، په همدا عینې موقع غصه ده، او بعدي بیا غصه زما زړه نه هر څه وزي. داسې کینه دلی خو ته انسان نه یمه چې یاره کینه دې وساتم زړه کې، او یو چا سره دې عمري دا سیستم وپالمه. بلکې په پاما موقع کې یو چا سره خبره راغله، خو غصه ماته ډېره زیاته په دې راځي چې یو نادرست حرکت یو سړی وکړي، بیا په هغه نادرست حرکت ټینګ ولاړ وي. دې باندې ډېر ځورېږم. آدرنو کتونکو، د شرق مل مخ پرونی مینوالو، دا زمونږ نن نه خبرونه چې قاری صاحب شاکر الله فاروقی سره تاسو چمتو کړی، او په دې هیله چې دغه نن خبرونه ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. تر بیا پورې چې عبدالله صاحب زاده او ما سره کمرې برقی شاباز نظر یو زمونږ همکاران ستاسو چوپړ کې حاضرېږو. تاسو ټول په لوی او بخون کې تالا سپارو. هر چېرچې یاس خاط بریلی اباد او سلیل لام عمل پاتې وخت مو نیک مرغه. زړګې مې پری روان دې.